چې په پښتو کې مې د کار سړی پیدا کا. واه. په پښتو کې مې د کار سړی پیدا کا چې د کام مې یو غمخوار سړی پیدا کا. ډېر ښه ډېر مزېدار. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری ستاسو د مینې قدردان ګران مراد زیدوال د پښتو ادب د یو نوي خپرونې شعر او ادب سره یو بیا د کام شاعر پیج نه راغلی یم. نن راغلی یم ګوهاټي ته او په ګوهاټي کې را سره یو زبردست لیکوال ناست دی محبوب جان چې ډېر زبردست لیکل کوي او ډېر زبردست لیکوال دی. کتونکو هغه له به دعوت ورکوم په دې خپلو یو دوو شعرونو باندې چې څه په هنر او څه په چل ډالی کا څه په هنر او څه په چل ډالی کا ما ته یو نظم یو غزل ډالی کا او مخکیني شعر دې بلا خوند کړی و هغه نوي خیر دی بل ډالی کا ما ته یو نظم یو غزل ډالی کا. محبوب جانه ډېره ډېره مننه کوو چې موږ ته ټایم راکړو او تا ته په خپل پیج پر ادب باندې ډېره ډېره مینه او ډېر ډېر هرکلی وړاندې کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ډېره مننه کوم څه ناڅاپي غونډه کې کار دی. ستاسو د راتګ ډېره مننه کوم. دغه کلام دی او تاسو ته د ډالۍ وي چې په پښتو کې مې د کار سړی پیدا کا. په پښتو کې مې د کار سړی پیدا کا چې د کام مې یو غمخوار سړی پیدا کا. ډېر ښه ډېر مزېدار. چې مې ټولو کاروانانو ته په سر وي د سالار غوندې پولار سړی پیدا کا. داسې نه چې د کارغه غوندې مزل کړي چې د باز غوندې مزل کړي او رفتار سړی پیدا کا. ډېر ښه ډېر مزېدار. چې د کونډو او یتیمانو مې تپوس کړي چې وي سچ ایماندار سړی پیدا کا. چې دا ټوله پښتونخوا مې پرې ګلزار شي د سپرلي غوندې بخار سړی پیدا کا. ډېر مزېدار ډېر مزېدار. چې د لر او بر پښتانه مې سره یو شي د باچا خان غوندې هوښیار سړی پیدا کا. د پښتو په غزلو به ستړی نشم محبوب جان له قلمکار سړی پیدا کا. ډېر ښه ډېر مزېدار. خپرونې خوند شروع کړی دی او یو دوه پکې خپل شعرونه وړاندې کوم چې تیارو کې تلمه په رڼا د سپوږمۍ زما په زړه کې وه ښکلا د سپوږمۍ. واه واه. او انکار ترې ځکه څوک کولی نه شي. زړی ښکاره ده په دنیا د سپوږمۍ د لیونۍ چې میخکۍ پیدا شو دا یې کړله شکریا د سپوږمۍ. یو راته بل غزل وړاندې کړه محبوب جانه چې اورېدونکي هم خوشحاله شي موږ هم خوشحاله شو. بیا خو د پښتون باره کې یو کلام دی غزل دی چې ولې د فکر شو بدل پښتونه اغیار جوړ کړی درته چل پښتونه. ډېر ښه بیا ووایه یار بیا ووایه. ولې د فکر شو بدل پښتونه اغیار جوړ کړی درته چل پښتونه. خر یو بچی د دهشتګرد یادوي در پورې خان د مکمل پښتونه. دا ته چې درومې د پردو په لارو دا ته چې درومې د پردو په لارو ښکاري چې سم شولې پاگل پښتونه. او تر 21مې صدۍ ورسېدې اعزاز دې کم دی د نوبل پښتونه. تل باچا خان بابا په خوب کې راځي کوي خمیش درته متل پښتونه. خلک سپوږمۍ ته سفرونه کوي تل د کټ درځي نه چل پښتونه. د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ محبوب چې ووینم ستا حل پښتونه. ډېر ښه ډېر مزېدار او ډېره ډېره مننه دې کوو. دا را سره ستاسو مینه ده. مننه ډېر تاسو له به مینه مونږ شاعرانو له مینه ورکوو. وروره یو بل راته وړاندې کړه. ډېره مننه د دې ملګري فرمایش دی چې مورې دعا کړه ښه انسان جوړېږم. مورې دعا کړه ښه انسان جوړېږم دا ستا د خر درد به ارمان جوړېږم. او مورې ته مه کوو جړا پر یادو زه به د هر غم ته سندان جوړېږم. مورې ته مه کوو جړا پر یادو زه به د هر غم ته سندان جوړېږم. او تل مورې نور زه به مزدوري کوم. مورې نور زه به مزدوري کوم د غریبۍ له پهلوان جوړېږم. مور شاعرۍ له مې یاران راغلي. مور شاعرۍ له مې یاران راغلي ښکارېږي داسې زمیر خان جوړېږم. مور شاعرۍ له مې یاران راغلي ښکارېږي داسې زمیر خان جوړېږم. او دا ستا دعا چې راسره وي مورې محبوب به ستوري د اسمان جوړېږم. ډېره ډېره مننه او ډېر زبردست په زړه راښکونکې غزلو کتونکو امید لرم چې غزل به خوندونه به م ترې اخیستي او خپرونې اجازت درنه غواړم په دې خپل یو دوه شعرونو چې زه ستانه متاثره او ته مانه متاثره. زه ستانه متاثره او ته مانه متاثره پرېږده خلک دې وي که نه دنیا نه متاثره. او جی ارشاد دې ملګري فرمایش وکړو خو بخښنه غواړم ټایم ناوخته دی چې پښتونه
ای د خوب را بیدار شه شاه وزر کا پښتونه ای د خوب را بیدار شه شاه وزر کا د غجار جنگ ته تیار شه شاه وزر کا او ملک پرېږده وطن پرېږده دا ټول جهان به مړه وړي بس لږ د باچا خان غوندې هوښیار شه شاه وزر کا او اوده په لوی خوب په لوی سفر باندې روان یي اوده په لوی خوب په لوی سفر باندې روان یي راویښ شه را بیدار شه ته هوښیار شه لږ په لار شه شاه وزر کا ډېره مننه ډېره مننه کتونکو اجازت درنه غواړم راځم به د یو نوي شاعر سره د هغه دمه پورې ما مراد زیدوال او نعمان له راکړي اجازت چېرته هم چې ښه د باد بریالي اوسېږئ د لوی الله په امان